السلام علیکم دوستانو د مستر افغان چینل ته ښه راغلاست. د نن ورځو درس دی بی. دوستانو نن به موږ تاسو په بی باندې خبرې اترې وکړو چې بی څه شی ده او د څه شی اواز ورکوي. که چیرې په انګلیش کې یو شی لیکلی وي موږ به یې څنګه ویلی سو، بی موږ څنګه تلفظ کولی سو، په کوم ځای کې تلفظ کېږي، څنګه نه تلفظ کېږي. دوستانو بی اول د دوستانو په کانسوننټ کې یعنی په بېغږه تورو کې بی، دا د بی توری د بی غږ لري. لکه مثال دوستانو بوک یعنی کتاب، باربر، سلیمانی. که چیرې د کلمو په منځ کې د ټي نه د مخه او د کلمو په پای کې له ام نه وروسته نه تلفظ کېږي. که چیرې داسې یوه جمله راسي چې هغه د کلمو په منځ کې د ټي نه د مخه او د کلمو په پای کې له ام نه وروسته بی توری نه تلفظ کېږي دوستانو، هغه خاموشه وي. لکه بم، په دې جمله کې دوستانو بی چې ده خاموشه ده، له ام نه وروسته بی ده، ام نه وروسته بی ده. بی چې دوستانو خاموشه ده، سایلنټه ده، نو موږ یې نسو تلفظ کولی. ډیټ دوستانو لکه مونږ چې وایو د کلمو په منځ کې د ټي نه د مخه، دلته کلمه ده، د کلمې په مابینځ کې دوستانو بی ده، بی مونږ نسو تلفظ کولی. ډیټ یعنی قرض دوستانو خاموشه ده، او د کلمو په پای کې له ام نه وروسته هم بی نه تلفظ کېږي. لکه کم یعنی لمونځ، د ام نه وروسته د کلمې په پای کې، دلته دوستانو یوه کلمه ده له موږ سره، د هغې په پای کې کم یعنی لمونځ